سلام او مینه دوستانو، د افغانستان کرکټ بورډ نوي بدلونونه راوستل. دوستانو د مطلب وړاندې کېدو د مخه که چیرې ستاسو دغه ویډیو خوښیږي دا ویډیو درسره لایک کړئ او د دغه ښایسته معلومات لپاره زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب. د کرکټ بورډ رئیس عزیز الله فضلي نن یو خبري کنفرانس ته په کرکټ بورډ کې د نوي بدلونونو په اړه خبر ورکړ. فضلي خبریالانو ته وویل چې د لوبډلې د غوراوي کمیټې لپاره د لوبډلې پخوانی روزونکی انډي مولز او مجاهد زدران تعیین کړی دی. د فضلي په وینا چې له دې وروسته به دغه کسان د لوبډلې لپاره لوبغاړي غوره کوي. فضلي همدارنګه وویل چې له دې وروسته به حکمت خلیل کرزی، اکلیل حکیمي، احمد شاه سنگین او سید منصور سعادت هم د کرکټ بورډ غړي نه وي. نوموړي د کرکټ بورډ د غړیتوب لپاره په پاکستان کې افغان سفیر عاطف مشعل، د ولسمشر سلاکار ضیاء الحق امرخیل، د مشرانو جرګې غړی ګلالۍ نورصافۍ او د ښار جوړونې وزیر احمد جواد پیکان اعلان کړ. په کرکټ بورډ کې دا بدلونونه په داسې حال کې راځي چې ویل کېږي کرکټ بورډ کې فساد روان دی. د ځینو خلکو په باور چې فضلي ځکه په داسې وخت کې د دې بدلونونو اعلان وکړ چې د خلکو توجه په کرکټ بورډ کې له شته ستونزو څخه واوړي. شهزاد محمدي چې د ملي لوبډلې تکړه توپ وهونکی دی په کرکټ بورډ کې د توطیو ښکار شوی او له لوبډلې ایستل شوی دی. د شهزاد په وینا چې د افغانستان کرکټ د تباهۍ په لور رواني. نو دوستانو تاسو مو خپل مطلب د دغه ویډیو لاندې راسره شریک کړئ چې آیا د فضلي دا رنګه بدلونونه به د افغانستان کرکټ بورډ ته پرمختګ ورکړي او که به شاته یې بوځي.